دا د ترنو خلک دي د دوی په چا غریبانانو څه کار نشته او دوی د الله عذاب ته په خپله ویلکم ورکوي او په دې دغه کې دي چې ماښام موږ له څوک دیګ میګ راولېږي او دوی د روجو موجو ته او دې موادو دغه طرف کړی ناست دي د دې خبرې ممتاز کاکا ګواه دي او د چا نه کیړی هم نه راوړي د سین صورتي حال ډېر اعلی دي او دا خلک چې دي دې شیزونو لپاره ډېر زیات دغه دي چې موږ به راسه وکړو او دې خوا ګورئ تاسو دا معمولي خبرې دي دا لږ ډېر اوبه خو کور ته هم راځي